نعود على حبيبك خير الخلق كلهم. گورے لگانو تقسیم کلی نمبر دو. تقسیم کلی گورے لگانو شیخانو صاحبانو دا دا کلی یو کلی کی یو تقسیم اڑان دے بیان شو. دا دا کلی دویم تقسیم دے. سیدے لگانو دویم تقسیم دے کوئی گے کنا دا اغا اڑنبی تقسیم کم اعتبار سرو خارج کی دا دی کلی دا افراد دا وجود او عدم اعتبار سر. کلی دا خپل افراد دا وجود او عدم اعتبار سر پسو قسم دی شپن قسم اڑان دے ویلی کنا دا کلی دا تقسیم الکا صاحبانو دا الکانو صاحبانو افراد نفس الامریو اعتبار سر کم اعتبار سر دی تاسل خوب در غلیه برچه سی خوب خودی بل مولی سیب سار نماز بخیر کن پکار رشی دل خوب برنشی دلم خوب در غلی خالق دا کلی دا تقسیم کم اعتبار سر دی افراد نفس الامریه. نفس الامر بی جنے نفس الامر اے نفس امر. نفس امر سے مطلب نفس الامر مطلب دا دی چھاگا ارکان تعبیر یو تعبیر دا دی بس دا سان تعبیر دی یاد کیا نور تفصیل بیا برغر کتابون کی بات آغا دا معتبر الکانو صاحبانو اعتبار تا محتاج نہیں خواه چیو معتبر راشی اعتبار کون کے راشی وغل اعتبار ورکی اغا چیلا نوی با کو اعتبار نا ورکی نا نئی با نا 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 دیش تا با محتاج دیت نفس اللہ مرگی دیش پوئی نشی پی خلیب اے تا دا دی موبایل اعتبار کونو دا با موبایل تا دا دا موبایل کی دو اعتبار نا کی دا با موبایل نا مطلب دا پا دی خپل موبایل کی دو کی ستا اعتبار تا محتاج دا دا سیار یو شی ترا رشتش ایلا کا پوی نشی پی اے دا سی ہوا ہے بس دا سی تعبیر کہ نفس الامر وجود ذہنی وجود خارجی دا دوانو تا ویلش سبر کا خلانہ ہی راگا لے کنن مالا سے سبق تناسی مکا کی روست بے ویسی کننو سبھی وی الکانو صاحبان بس نفس الامر الکانو دوانو تے ویل ذہن کار کی دا نفس الامر دس شی کنا چھ دا دیم الکانو دا چا اعتبار تا محتاج نہیں بس اچھا اعتبار تا محتاج اے دا یم معتبر اعتبار تا محتاج معتبر مطلب اغا اعتبار کون کی دا یو اعتبار کون کی اعتبار تا محتاج نہیں پوئی نشے با خبر بند ذہن مکار کے بدت نفس الامر نگو رہے علکانو پا دی نفس الامر کی دا علکانو دا کلی افراد چھے واخ دا کلی دی افراد نفس الامر یو اعتبار سر واخ لین دا دی کلی بی علکا پیزا سر وہ سن بے پوئی نشوے ہاں علکا نفس الامر وہ بھی جاند افراد نفس الامر یو بانے پوچھوے کنا دا کلی علکانو دا خپل افراد نفس الامریو اعتبار سر پینزے قسم پسو قسم دی پینزے قسم نوع جنس فصل خاصہ ارضی حسن بھی پوئی نشوے ہاں لکانو افراد نفس الامریو مو پی جندل کنا ذہن مکار نہ کئی ہاں سموے لکو پا نفس الامر پوئی نشی بے رہتی ہوئی اور اسی دے پی بس لکانو صاحبانو وجہ دہ حسر پا کسی دا وجہ دا حسر پا کی ذکر کرے دا شدی کلی نسبت چکل افعال توشی کنا دا کلی با دا دریو حالو نا خالی نی دا کلی نسبت چکل چا توشی دی خپلو افراد توشی دی افراد نفس الامریو دا توش دا دی کلی نسبتو کی دا کلی با دا دریو حالو نا خالی نی
یا خو به الکانو دا کلی د خپلو افرادو د حقیقت سی الکانو عین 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 څه مطلب د کلی نسبت خپل افراد ته کوو د الکانو د افراد به خامخا یو حقیقت خو لري کنه دا کلی مطلب د خپل افراد حقیقت سی عین مطلب د افراد چې کوم حقیقت ته او دا کلی دا به یو شي اوسه می پوینه شي اے یا به دا کلی د خپل افراد د حقیقت سی عین عین څه مطلب چې د افراد چې کوم حقیقت ته او دا کلی دا به یو شي بس فرق نه پوهیږي اے دا کلی با یا د خپل افراد حقیقت عینی مطلب دا کلی با عینی حقیقت د خپل افراد پوی نشه با خبر باندې او یا با دا کلی د خپل افراد او د حقیقت عین نه بلکې سبي جزء وي پوی شه با خبر باندې الکانو خدا کلی د خپل افراد او د حقیقت عینی کنا نو دته نوع وي سویل شي لکه انسان وي انسان افراد راوالا زید امر بکر وغیرہ دا انسان افراد دی کنے دا انسان نسبت دی افراد توقع دا زید حقیقت سری حیوان ناتی حمات تشخص او انسان چاہتا بھی حیوان ناتی دا انسان دا دی خپل افراد دا حقیقت عین ولی زکر دا ہر یو فرد حقیقت حیوان ناتی خبر پوئی گئے کنا کنا ذہن بھی کانا کی اور اسی دے پی نمبر دی تسی ویلی کی گی دیتا نو ویلی کی گی دی تسی ویلی کی گی او کو پرس کا دا کلی دا خپل افراد او دا حقیقت عین نو بلکہ سو جوزو دکی اوس دو صورتونه جوړی گی دا بیا دا دو حال نه خالی نه یا با دا کلی تمام مشترک وی یا با تمام مشترک نه کو تمام مشترک او د جنس ویلی کی گی او کو تمام مشترک نو د فصل ویلی کی سنگا تمام مشترک اے کلی دی راواغشت دا کلی الکانو دا زید امر بکر وغیرہ افراد سر الکانو دا افراد دا حقیقت یو جز دی یا پرس کا حیوان دی راواغشت الکانو حیوان راوال دا حیوان دلان دی سون افراد دی انسان دی فرس دی بقر دی حمار دی اسد دی زدہ سی خود دا حیوان نسبت چی کرتا دی افراد تاو کی نو دا حیوان دا افراد دا حقیقت سری جز دی خود دی جس سر سر دا حیوان تمام مشترک ہم تمام مشترک الکتا سو کریازی وی نہیں کرنے تمام مشترک چاہتا وی تمام مشترک دیو دوش این وینس کی اگا جس توی لکی کی چاہتا پا دوان کی مشترک دوان کی موجود ہے عام دیو تعبیر تو تمام مشترک دیو الکتا سو ریاضی کی تمام مشترک بھی تاوی جو چیز سکل دی نہیں وی نہیں نا خوی مانی دیو تا زویلی کنا سکول کی تا ویلی ری یار ابو نیر مولی سے خنر سڑے خصوم تے پیچن اے لگا تمام مشترک اے تمام مشترک چاہتا وی انسان فرس حمار دا حیوان دا درے وانو جوز دیکھے خدا حیوان چی سنگے دا انسان جوز دے دا سی دا فرس ہم دے دا سی دا حمار خدا یو جوز دے انسان فرس حمار وغیرہ کے مشترک نہ دے درے وانو کی دار کدا جوش دے دی دے تمام مشترک بس ورسی دے چید آغا دلان دے بل دا سی جز مشترک نہیں تعریف لان دے مصنف ذکر کردے دے تمام مشترک تعریف پا تمام مشترک پوشے گا نا نو دا کلی چید دا نسبت خپل افراد تا ہو کی او دی دا خپل افراد حقیقت عین نو بلکی جزو نو چی جزو اس با بیا با خالی نی یا با کم اس آلکانو یا با دا جز تمام مشترکی یا با تمام مشترک کو تمام مشترک دا سر جنس لکا حیوان حیوان نسبت خپل افراد ته وګا کنه انسان فرز حمار بکر وغیرہ ته دا د خپل افراد حقیقت جز دی ولی څنګه دا حیوان او د انسان حقیقت کې مداخله لري د فرز کې مداخله لري سوال کا سواحل کې مداخله لري بکر کې مداخله دی کنه او تمام مشترک او کو تمام مشترک نو بیا داسري فصل لکه ناطق و ناطق کلی دی وایي به خبر باندې کنه کو دا د نسبت الکا شیخانو صاحبانو خپل افراد ته کې کنه دا ناتی کو الکانو د خپل افراد د حقیقت سره لکه جز دی خو تمام مشترک نه دی ناتی د انسان افراد راو لکه زید عمر بکر وغیرہ دا هر یو حقیقت کې داخل دی کنه دی داخل دا هر یو حقیقت کې دا ناتی داخل دی خو الکا تمام مشترک دی نه تمام مشترک نه دی تمام مشترک بدد اسی ویلی کی گیا لکانو تفصیل ویلی کی
وسم بھی پوچھ نشی اول کان صاحبانو بنا ذہن پہ کان نہ کئی خا او شیخانو صاحبانو کو دا کلی الکانو دا خپل افراد دا حقیقت نسو الکانو خارج دا خپل افراد دا حقیقت نسو الکانو خارج کو دا کلی الکا شیخانو صاحبانو دا خپل افراد دا حقیقت نہ خارج نو دو ہان نہ مخالی نہیں یا بد یو حقیقت پر افراد پوری خاصی یا بخاص نہیں کو دا یو حقیقت پر افراد پوری خاص او دا الکانو خاص سوی او کو خاص نو دا الکانو صاحبانو عرض عام وی الکا دواحق والا دواحق الکانو دواحق دے انسان جی کم حقیقت تے انسان کی کو حیوان ناتک دے حیوانات کی دواحق داخل دی نا خارج دے دینا خدا دواحق صرف اور صرف دا انسان الکانو دا افراد پورے خاص دے کہ صرف دا انسان افراد خان دی نور سو خان دی کنا ساس کلی کی سوب نہ خان ہا اکتا مخی خان دی کنا کتا مخی پی جانے دا سینو دا سید گل مولی سے پکلی کی خرو تا کتا مخی ایو والا کتے جوڑے کری ناغی خرو تا کتا مخی خبار حالا لکانو اے لکا طالبانو صاحبانو پوچھے کنا مزید دسے والی کی خاصا لکا دواحق والا انسان دا پر اس دواحق دا انسان دا حقیقت نا خارج دے و دا انسان پا افراد پر سری خاص دے اور اسی دے او کنا لکانو دو الکانو یو الکانو حقیقت په افراد پر خاص نه بلکې دو دریو الکانو حقیقتونو په افراد کې مونږ لیکې دو نو ته بیا ارزه عام ویل شي سوته ویل شي لکه ماشی وال الکانو ماشی چا ته ګرځیدون کیته نو چې ګرځیدون کیته ماشی وای کنه نو دا ماشی الکا صاحبانو صرف او الکانو د انسان په افراد پر خاص نه لري حمار افراد تم الکا شامل دي دا فرس بکر غنم مغیر طول افراد شاملی کی کنا دا ماشین نسبت چوس انسان دوشی دا دا انسان دا پر عرض عام دی خاصا انسان دا پر سدی ایلا کا پدیب بانی پوشوی گوری وطا خوا اللہ کانو کلی پا بینزے کس ماری نوع جنس فصل خاصا عرض عام وجد آسر دا دی کلی نسبت چکل اخبال افراد دوشی دا کلی با دا دریو حالنا خالی نئی یا و دخل افراد دا حقیقت عینی یا و دخل افراد دا حقیقت جزئی یا و دخل افراد دا حقیقت نسیل کانو خارج کو دا کلی دخل افراد دا حقیقت عین نو دی کلی تا نوع ویلی شی لکا انسان او کو دا کلی دخل افراد دا حقیقت جز نو دا دو حال نبا خالی نی یا با تمام مشترک وی یا با نئی کو تمام مشترک و دا جنس ویلی کی گی لکا حیوان والا دا پر دا انسان او کو تمام مشترک نو دا فصل ویلی کی گی لکا ناتک شو دا پر دا انسان او کدا کلی د خپل افراد د حقیقت نه خارج نه بیا ود دو حال نه خالی نه یا بد یو حقیقت په افراد پورې خاص وی یا بنئی کدا کلی د یو حقیقت په افراد پورې خاص دی کلی ته خاص ویل کیږي لګه دواحق شو د پاره د انسان او کدا کلی د یو حقیقت په افراد پورې خاص نه وی نه دی ته عرض عام ویل کیږي لګه ماشی شو د پاره د انسان اوجه د حسر پوښ وی سوک به وی او ټول وای شابه دا کلی نسبت چکلا خپل افراد دا وشی نو دا کلی با دا دریو حال نا خالی نی یا با دا خپل افراد دا حقیقت عینی یا خپل افراد دا حقیقت جزی یا دا خپل افراد دا حقیقت نا خالی کلی دا خپل افراد دا حقیقت عینی دا نو آوائی آئی نرا لکا انسان شو کلی دا خپل افراد دا حقیقت جزی نو یا دو حال نا خالی نی یا با تمام مشترکی یا نا تمام مشترک نا دیتا جنی سوی لکا حیوان شو انسان تبا تمام مشترک نا افراد پوری خاص وی یا بنے دیتا خاص سے لکہ دواحق دا پارا دا انسان دا خاصی مثال شو او ماشی دا پارا دا انسان دا عرض عام مثال دواحق انسان دا پارا خاصا دا خاص او ماشی والا سدی عرض عام پدی پوچھوے زیب اسکر